چاته چې په دنیا او په آخرت کې څه خوشحالي میله شوې ده دا زما د آقا د خاطره الله تعالی فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ما ته د تمام کائناتو د پر رحمت را لګلې د رحمت معنی په عربی ژبه کې سکون او آرام دی یعنی په کائناتو کې او زمکو او اسمانونو کې چې چاته آرام ملو شوی دی چاته سکون ملو شوی دی هغه د محمد رسول الله د برکته صاحب روح المانی والا ذکر کوي د دې آیات لاندې چې په دنیا کې د نبی علیہ السلام معجزات بیانېږي د نبی علیہ السلام کمالات بیانېږي نو دنیا کې به امني دنیا توازن به برقراري که چېرته د نبی علیہ السلام معجزات او کمالات د هغوی فضایل او خصایل او شمایل څوک نه بیانوي یا یې ختم کړي نو بیا به دنیا کې عذابونه تاسو ګورئ نه په دنیا کې عذابونه دي د نبی علیہ السلام د میلاد میاشت راله نه څوک د نبی علیہ السلام یو معجزه بیانوي نه شان بیانوي نه کمالات بیانوي دا وجه دا ده چې دا عذابونه په موږ باندې راله ځکه فرانس والا حکومتي سطحه باندې گورنمنٹ سطح باندې د حضور علیہ السلام په شان کې بے ادبي کوي راپاسي مسلمانانو کتاسو پښتانه کتاسو محمدیان کتاسو حنفیان راپاسي په پیغمبر علیہ السلام جلوسونه وکړي د پیغمبر علیہ السلام د درود شریف هغه مې پرونه منو کوي چې لهدا يهود باندې دا غوي په خېټه کې دم راشي او هغه باندې خوبونه آرام شي او د چا چې رسول الله مبارک سره مینه یقینا نبی علیہ السلام فرمائی آگے وقت پورے تاسو کے دا ایمان خاون نشی جوڑے دے زوتا دا خپل زاننا دا مور و پلارنا دا تمام دنیا نے خوکشے نہیں دا دا سر مومن ندے سیبا میرا بار سورة الفتح کی اللہ تعالیٰ فرمائی پارا نمبر 26 کے لتؤمنوا باللہ ورسولہ وتعزروه وتوقروه تاسو الله و رسول باندې ایمان راوړئ وتعزروه وتوقروه قاضی عیاض صاحب رحمت اللہ علیہ خپل بے مثال کتاب کی شفا شریف کی ذکر کئی چې وتعزروه وتوقروه نه مراد نبی علیہ السلام دے چې چا تاسو د نبی علیہ السلام ادب و تعظیم وکړئ د هغې نه پس وتسبحوه بکرة واصیلا په سبا او بیګا کې د الله تسبیح بیانوي عزتمندو زمونږ مونځ به هله قبولي چې زمونږ په زړه کې عشق مصطفی وي زمونږ حج به هله قبولي زمونږ استازو په زړه کې عشق مصطفی وي ځکه بابا جي صاحب رحمت الله علیه فخر کشمیر وفرمایل چا کې چې عشق نه وي هغه کې خو ایمان نه وي داسې سړی خو وي کافر څه مسلمان نه وي او ستا محبت چې په کوم زړه کې نقش کړی نه وي نشته هغه زړه کې ایمان یا رسول من دی اور شاعر مشرق علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے تدی آیات ترجمے کرے دا وتعزروه وتوقروه محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اس میں کچھ ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے عزت مند آخر کی دائیوں میں سجوڑے خپل کورونو کی دا درود شریف ختمون ہو گئے خپل کورونو کې د نبی علیہ السلام ناتوانی وکړي یو عالم صاحب راولئ چې د نبی علیہ السلام معجزات درته بیان کړي د نبی علیہ السلام کمالات درته بیان کړي د نبی علیہ السلام د صحابه کرامو صفات درته بیان کړي د نبی علیہ السلام د اهل بیتو د نبی علیہ السلام د خاندان د خلکو هغه صفتونه درته بیان کړي او یو اخره کې دا یو اعلان واورئ چې بار ربیع الاول دا 9 په ورځ باندې راځي دا اجیابات شریف فخر کشمیر حاجی محمد امین رحمت اللہ تعالی علیہ نور اللہ مرقدہ الشریف داوی دا دربار نما 8:30 بجی غالباً 9 بجی با داوی دا دربارنا دا گاڑو سسٹمم شوی دی او دا غط بریلی اوزی مردان گجرو گڑی دا علتا بے علماء کرام تقرونه گئی نو دا گاڑو بندوبست دلتا شوی دا نهی پورز باندی او بجو لزان اجیابات شریف عمرزو تراورسوی او خپل پیغمبر سرا دا محبت اظہارو کئی شیطان خپا کئی دا شیطان ملگری خپا کئی با امریکا دارنگی روس برطانیہ سمرچی آغا غیر مسلم دی نان مسلم آغا ٹول خپا کئی خوبون پیاران کئی د
درود شریف اللهم صل علی سیدنا دما خان منز بدل تکیږي زه برابر شوی دی چاو د سنې نو مزال زشتا دعا کو الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله دا كم قال الله وقال الرسول بيان شو ناتوانان و ناتوانی اکلا قرآ حضراتو حفظانو حضراتو دا اللہ تلاوت عظیم کلام تلاوتو کو یا اللہ طول خپل دلبار کی قبول و منظور کا کم خلق صدقہ کری دا دکاندارانو مارکیٹ والو نور و خادمانو علماء کرامو طلباء کرامو ددیدہ اخلاص خدا خپل دلبار کی قبول و منظور کا حدیث مبارک کی راضی دے مشکات شریف حدیث مبارک دے دما خام ازانو میں چکیگی اللہ رب ذوالجلال دعاگانے قبلے نگور ہے ایک تیر دو شکار یو دما خام تیم راگے دعا قبلیگی او بل دا میلاد شریف آخری اختتام دے نو یا اللہ دا دی ثوابون امام الانبیاء رسول اللہ مبارک تے ثواب کو رسولے کا داوی پا برکت باندے 1,24,000 کم و زیاد انبیاء کراموں کے ثواب رسولے کا داوی پا برکت باندے صحابہ کراموں تا آل بیتو تا مجتہدین صلاح اربعو خاوندانو تا دا ائمہ اربعو تا یا اللہ طول اولیاء کراموں طول مسلمانانو تے ثواب اور رسولے کا الہ العالمین خصوص دا کم کسان دل تناشتی چاہ حاضری اکلا زمانگو دی مشرانو تا طول امت مسلمت ثواب رسولے کا کم خلقو دل تناشتا کری دنیا میں خیستا کی آخرت میں خیستا کی فورس دا قیامت میں یا اللہ دا قائل نامدار شفاعت نصیب کا دا نبی کریم علیہ السلام شفاعت نصیب کا نبی علیہ السلام فرمائی انا اول شافع و اول مشفع یوم القیامہ ولا فخرہ فورس دا قیامت پس اول شفاعت کو ان کے ماں او اول شفاعت پس امت امن ریشی نبی علیہ السلام شفاعت خدا قبول منظور کا فورس دا قیامت باندے اور نبی علیہ السلام پا برکتم یا اللہ جنت الفردوس تا نصیب کا کم دکاندارانو ملگرو کارکنانو چھے مندے ترلی والی داوی حل زل قبول منظور کا چاپا کی خرچہ کری یا اللہ داگی والا یو روپی پا کروڑوں بانے ورکا لاغی برکت دا دوین وسوطا آنے والا نسل تا الى یوم القیامت منتقل کا کم طلبہ کرام و خدمتوں کری دا دوینا خدا پاکا دا پیغمبر علیہ السلام وارثان جوڑ کا دا دوینا مجاہدین جوڑ کا دا الہ دا دین میلادون دا برکتا اسیران ختم نبوت تا شفیق امینی صاحب تا خادم حسین سے رضوی سے زوی مبارک حافظ سات سے تا اور دا غیر ملگرو تا خدا باعزت رہائی نصیب کا اسلامی ممالکوں خپل منز کے اتفاق اتحاد یو وحدت او یو یونین نصیب کا یا اللہ پاکستان نا دا قادیانانو حکومت ختم کا سمرہ افسران قادیانان دی سمرہ کافران دی خدا تباہ بربادی کا آگا بنگلی او آگا آپس پہ اوغر زولے کا یا اللہ دا محمدیانو نظام پا پاکستان کرا ولا یا اللہ دا قادریانو دا چشتیانو دا حنفیانو الہ العالمین دا دیر نظام پا دی پاکستان کرا ولا دا افغانستان دا حکومت خدا استحکام نصیب کی طول مسلمانانو اتفاق اتحاد نصیب کی یا اللہ زمان دا طول مسلمانانو جذبہ جہاد عشق رسول نصیب کی جذبہ جہاد عشق رسول وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین